درنو دوستانو ما دغه ټکو ته ځای ورکړی چې باید پې وغږېږم د خپل سرلیک له مخې. پر هند د احمدشاه ابدالي له برید نه د مخه د محمدشاه ګورګاني سیاسي ستونزې او د مغولي چارواکو سرغړونې. دوه، د دوراني احمدشاه له برید نه د مخه په هند کې د یو باثباته مرکزي حکومت نشتوالی او د نادر افشار برید ته یوه لنډه کتنه. درې، د هند د لال کلا قیمتي څیزونه آیا احمدشاه بابا راوړل او که نادر افشار له ده نه د مخه لوټ کړي وه. پنځه، د احمدشاه ابدالي نه د مخه په هند کې د پښتنو نوابانو واک او ځواک. شپږم، پایله او وروستۍ خبرې. لویدیځوالو به له پخوا نه د وخت په خپلو ډله ییزو رسانیو خپرونو غونډو او یادونو کې د هند هیواد ته د سرو زرو مرغۍ ویلې. لومړی پرتګالانو او هسپانویانو هڅه وکړه چې دغه د سرو زرو مرغۍ ترلاسه کړي. ماجیلان، کریستوف کولم او نور د بیړۍ د تېروتنې له بابته د هند د نیمې وچې پر ځای د امریکا وچې ته ورسېدل. نو ځکه خو د هند یعنی د سرو زرو د دغې مرغۍ له برکته په 1492 کال د امریکا وچه وموندل شوه. له دې وروسته انګریزانو او فرانسویانو دې ته وهڅېدل چې دغه د سرو زرو مرغۍ په خپل قفس کې راګیره کړي. خو د دغو سیالیو پایله دا شوه چې انګریزانو ډیر ژر د 1492 کال یعنې د 12مې پیړۍ په پیل کې په هند کې د سوداګرۍ په پلمه د ختیځې کمپنۍ بنسټ کیښود. ولې برطانویانو د همدغې پلمې له مخې نه یوازې د هند د نیمې وچې پیښې څارلې، بلکې آن د اوسني افغانستان، ایران او منځنۍ آسیا هیوادونه تر خپل څار لاندې نیولي وو چې د روسانو د ګواښ مخنیوی وکړي. د هند په نیمه وچه کې چې څومره د ګورګانیانو واک کمزوری کېده، هغومره انګریزان ځواکمن کېدل. او خبره دا شوه چې د شرق الهند کمپنۍ هغې کچې ته ورسېده چې د سوداګریزو ارزښتونو په څنګ کې نظامي ځواک هم د پام وړ وګرځوي. د هندوستان د تاریخ په 268 مخکې راغلی دي چې په دویمه لیګ د پیړۍ کې د سند او د سند شاوخوا اوسیدونکي عربو مسلمانانو د هند د راجاګانو له ویرې پښتنو ته پناه راوړه او عربان یې له مرګه وژغورل. له دې یادونې نه موخه دا ده چې احمدشاه ابدالي له برید نه 800 کاله د مخه یعنی 8 پیړۍ د مخه پښتانه د هند په نیمه وچه کې آباد وه او دغو پښتنو هندوستان خپل هیواد ګاڼه. ولې د ګورګانیانو چارواکو لخوا په بیلابیلو پیرونو او پړاوونو کې آن د احمدشاه ابدالي تر واکمنۍ پورې د هند د نیمې وچې په پښتنو بې شمېره ظلمونه کړي وو او کولې؟ په لنډه توګه د څو بیلګو یادونه اړینه بولم. بابر له پښتونخوا نه نیولې د هندوستان تر هندوستانه پورې د زرګونو پښتنو له ککرو نه منارونه او برجونه جوړ کړل. د ساري په توګه یوازې د باجول په یوه پیښه کې د 3000 پښتنو له سرونو نه څلي جوړ کړل. آن دا چې د دلازا کې بی بی شابوړۍ په وینو هم خپله خوا سړه کړه او یوسفزۍ بی بی مبارکې سره یې واده د دې دپاره وکړ چې دا د ده یو بل سیاسي دام وه. دا د بی بی شابوړۍ په باب یوه لنډه یادونه داسې کوم چې کله چې بابر دوابې ته ورسېد په یوه څپره کې چې دغه څپره په پالیزه کې ولاړه وه د پالیز د ساتنې دپاره، دغې شابوړۍ د دغې څپرې نه د بابر په پوځونو باندې برید وکړ او تر هغه وخته ورسره وجنګېده چې څه وخت ډزې ارامېږي. بابر او د بابر پوځ داسې فکر کوي چې حتمي دلته یو لوی لښکر دی چې د موږ په وړاندې جنګېږي. کله چې لاړه یوازې شابوړۍ پرته وه چې مړه سوې وه، ټوپک یې څنګ ته پروت وو او د سرپي کارتوسونو چې ډز سوي وو پوچاکې پراته وو او دا مړه وه. دا هغه شابوړۍ وه چې د ژوند تر پایه د بابر د ځواکونو په وړاندې وجنګېده. او د بی بی مبارکې کیسه هم داسې په لنډو کلمو کې درته وایم چې په دې کې د تاریخ اختلافونه موجود دي. اول خو بابر دی پخپل بابرنامه کې وایي چې دا ملک منصور راوسته ماته، ولې دا بیخي غلطه ده. او دوم خپله
په پټان سونو می کتاب کې بیا وی چې نه د بی بی مبارک میان سو دا هم زکه بی بنیاد خبره ده چې د چیرته میان سو بی بی مبارک چیرته ګرځي ده چې د پی میان سو په دغه باب باندې پښتانه د تاریخ پرانا کې ظفر کاکا خیل خی اشاره کړي خو د دې نه پرته چې ما څونه په سیمه کې تحقیق کړی خصوصا ما دا د قومونو د افغانستان د قومونو تاریخ چې لیکه زه په دغه حالت کې لاړم د اوتمانزیو د قوم په باب باندې باید ما څېړنه کړې وای او اوتمانزی په هغه سیمه کې ودان و چې هلته دا پیښې ته نږدې واقع سوي وو نو یو څوک دی صادق کلی اوس هغه د ده په نوم یادیږي د دې صادق ته لاړم چې دی په دې خدایي خدمتګار کې د باچا خان همزولی سړی و نو ده یوه زړه کتابچه راوایست او په دغه زړه کتابچه کې دا لیکل سوي وو چې بابر دا کار د دې دپاره وکړ چې پښتانه میش قومونه چې په دغه سیمه کې دي په خپلو کې سره واچوي نو ځکه دی د ملنګ په جامه کې لاړ او د اختر د لوی اختر ورځ وه دی د ملنګ په جامه کې کېناست ځوانان و اتنونه کول کله چې د ډوډۍ وخت سو دی د ونې خوا کې ناست دی چې د تناره ډوډۍ په مابین کې غوښه ایښې ده ته یې راوړه ده پښتنه وکوله چې دا ډوډۍ چا درکړه وایي چې بی بی مبارک یې راکړه وایي بی بی مبارک ته څوک ده وایي دا د ملک لور ده پس د هغې دی مرکه لیږي او به هغه ورته وایي ملک منصور ورته وایي چې زه په دغه نوم باندې چې تاسې وایي زه لور نه لرم پیغله لور دې ما په کور کې نشته خپله دی ورځي وزر ته ورته وایي چې دا تا د لور نښه ده تاسې په کور کې لور لرئ خو زه وایم چې د پښتنو او د ما اختلاف به په همدغه بی بی مبارک باندې رفع سي نو دی ورته وایي چې دا خو د یوازې د ما لور نه ده دا د دې ټول ولس لور ده د دې ټول قومونو لور ده ځکه چې هر چا دلته د تاسې په وړاندې وینې توی کړي ځوان مړ سوی زوی مړ سوی لور مړه سوی ورور مړ سوی دی دا چې د ما دا قومي مشران وایي زه به دا کار کوم وایي د قوم مشران ده ته وایي او بالاخره بی بی مبارک ده ته ورکوي نو دغه چې ده په بابرنامه کې څه لیکلي یا پټانس لیکلي دا خبره له بنسټه غلطه ده او بیا همدغه بی بی مبارک وه چې ده د مړی د هندوستان نه هغه ته وړي دا کابل ته وړي دې لامل څه و د دې لامل دا و چې په سیمه ییزه توګه شیرشاه سوري دغو نه واکمن سوی و چې دا یې نه پرېښود چې د مړی کابل ته څوک ویسي همدا بی بی مبارک وه چې شیرشاه سوري ځواکونو ته یې وویلې چې دا زه وړم او نه تنها بیا یې دا پرېښوده بلکې ورسره کومک یې وکړ کله چې د پانی پټ په جګړه کې د بابر د تیری د بدمرغۍ هغه شیبې راورسېدې چې د جګړې په ډګر کې بې شمېره پښتانه میړني سرونه پراته وو او د دغو سرونو په لړ کې د لویدیځ سلطان ابراهیم په سرو وینو لړلې ککرۍ په خاورو ایرو کې پراته وه بیا د طاهر تبریزي په نوم یو تن ور منډه کړه سر یې له تنې ور بیل کړل او بابر ته یې په مخ کې کېښوده اوس د لوی سلطان ابراهیم د سلطان بهلول لودی نازولي لمسی تنه د پانی پټ په ډګر کې خاورو ته سپارل شوې ده خو د سر په حق له تر اوسه څېړونکي پټه خولې دي او رښتیا هم څه وخت چې د ده مېرمن چې بی بی فتح نومېده دا خبره سوه چې د ده مېړه مړ دی دلته هم ځینې تاریخ پوهانو تېروتنې کړي هغه یوه تېروتنه داسې ده چې وایي چې دا بابر ونیوله ولې دا بابر نه ده نیولې د هغه شتې چې درلودل دا یې په اوخ یا په د وخت په هر څاروي چې و یا پیل یا اوخ هر شی چې و وایي چې سل زره سره زر دولس منه قیمتي مرۍ او همدغسې سره زر دا یې ویوړل او دا د هندوستان شرقي پلو ته لاړه د هندوستان شرقي پلو بنګال کې ده دلته دوه دلایل وړاندې کیږي یو دلایل وایي چې د دا سره زر دا دونه خزانه چې ویوړه دا یې شیرشاه سوري ته ورکړه چې ته د ما د مېړه کسات واخله څوک وایي چې نه دا یې ترې واخیستل او غوښتې یې چې د لور خپل زوی ته په نکاح کې خو ورې نه کړه دومره خبره چې کومه کیږي هغه دا ده وایي کله چې دوی بندیان لیږل کېدل کابل ته په کابل کې کامران وو او دا باید کوه ماران ته ولیږي کوه ماران چې په بدخشان کې یو زندان وو وایي کله چې بی بی فتح د اټک پل ته رسیږي نو خپل ماشومې ته وایي که څه هم ځینو تاریخونو کې زوی ویلی خو دې لور درلوده زوی نه درلود
وی دا جگیگی دی وخ پا دی کجاوکی داریگی او سمندر دی عباسین سپو تا زان سپاری ولی دا ایده دی پارا چی دی ما دی میره آقا شمله چی تنیسی دی پختانو پا مایز که دل تا دا غیو استدلال دی پام ولده چی چی دا دی که بی بی فتح نوا ایده لعمل چه شده ایده لعمل داده چی کله چې بابر خپل بابرنامه کې لیکي چې ما ته زهر راکړ سو د سوی په اګیو کې کله چې ما د پخلنځي کسان راوغوښتل هغو راته ویلي چې موږ ته د ابراهیم لودی مور دا زهر راکړي وو نو ځکه م تا ته درکړل وایي په دغه اساس ما دا ولیږل کابل ته خو په دې کې بی وی فتح نه وه دا له حقیقته لرې خبره ده چې ګنې پښتنو واکمنو لو هندوانو سره په بد چلند کړی دی دا ځکه کله چې سوري عادل خان عادلي دی ولیدل چې د ګورګاني جلال الدین اکبر پوځونه اګرې ته نږدې شول نو د خپل هندو قمندان چې همین نومېده له یوه ستر پوځ سره د اکبر مقابلې ته واستوه او سخته ماته یې ورکړه او همین ډیلي ته ننووت ولې همدغه ګورګاني پاچا جلال الدین اکبر په اګرې بنګال د ګنګا سیند دواړو غاړو ته کاکړو لودیانو سوریانو نازیانو گگیانیو داودزیو سربنیو خټکو لوانیو ترینو دولتزیو ایسوبزیو جمرانیو محمدزیو مومندو خشکیو بړیڅو او ګڼ شمېر نور قومونو مشران د همدې ګورګاني واکمن جلال الدین لخوا ووژل شول د شاه جهان د واکمنۍ په مهال ګورګاني پوځ سربیره له دې چې ګڼ شمېر پښتانه ځوانان یې ووژل د هغوی د مشرانو د خان جهان ایمال خان، عزیز خان او صدر خان سرونه شاه جهان ته ولیږل شول او بیا خار په خار وګرځول او د برهنپور د کلا په دروازه کې زوړن کړل له دې پرته ګورګاني واکمنو د پښتنو د نایوالي لپاره هم لمن وهلې ده د تاریخ په پاڼو کې لولو خان جهان او دریا خان داوزی د چاندیګر په سیمه کې استوګنو د سیمې راجاګانو شاه جهان ته احوال ولیږه چې موږ به دوی په کلا کې ایسار کړو تاسو خپل پوځونه د موږ مرستې ته راولیږئ د تاریخ مرسه په قول دریا خان داودزی خپل زوی ته چې د شاه جهان نوکر و احوال واستوه چې راشه زما سر په خپل لا شاه جهان ته یوسه له بده مرغه د ده نامېړني زوی تش په نامه بادر خان د خپل ننګیالي پلار دریا خان سر شاه جهان ته یوړ د تاریخ پوهان کاږي چې د میړني دریا خان موخه دا وه چې سر یې د کوم مغول په لاس ورنشي او بله دا چې د خپل زوی سپیتانه د تاریخ پاڼو ته وسپاري همدا ډول اورنګزیب نه راواخله تر محمدشاه ګورګاني پورې ډېر پښتانه نومیالي د مغولو چارواکو لخوا یا ووژل شول او یا تیښتې ته اړ شول چې موږ خوشحال خان خټک ایمال خان او دریا خان د بېلګې په توګه یادولی شو خو کله چې اورنګزیب ومړ د ګورګاني واکمنو د واک ستوری مخ په پریوتو و بادرشاه چې د ده له مړینې خبر شو نو ناصر خان او شاهزاده رفیع القدر ته یې سپارښتنه وکړه چې افضل خان خټک دلاسا کړئ